bismillah rahman rahim program hatsit saraje mar baba sim katun ko ko gore pakistan ki mengai khuras taraje sewa ki ki khuda mengai ki sewa ki ki so hukumati charwa ki hum sewa ki khusad al ki kam khpal mafia da kam khpal rates lagai aw kam khpal tartib sar rawani aga khalak hum mengai rast taraje sewa ki panani operation ki mung sar maujood de umar bin riaz additional assistant commissioner khudakhil deva the gaadi chi kam high rates thi aw khpal مردے چلی پاغي معنی بار ریٹس کی دین علاوہ چکم اور لوڈنگ دی غي معنی بوم ریٹس کی سر سر یو دو خبر کوم او بیا زیر پروگرام تر سر دا ریٹس چ بوس مونگا کو کوم فدی ریٹس کی بوم کم کم خلق پین کو دی کے ٹول مخه ہو د بکلی کچہرے د کم چ ڈپٹی کمشنر صاحب شیوانو مونگ تے دا شکایتن راغلی د دے خدو خیل لو سی دن کو خلق دا کمپلین کڑو چ دل تا گاڑی چری اوئی زیاد چارج کی دل تا ثوابت تلو یاد واڑے تا بڑا بونیر تتلو نو دا نن مونگا آپریشن ڈیزائن کڑے اسپیشلی دا مونگا دا آر ٹی اے ریجنل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نم ریٹ لسٹ راغوختی دی نو دا غی پر آگے کہ مونگ گورو چے سوک سونا غا زیاد چارجز علی دای پر خلاف بنن مونگا ٹھیک دا سر ٹیم ریڈی دی ورزو فاپریشن ٹھیک دا سر نجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹول نل اول خو استا سو ډیر مننه تاسو راغلی اور دا دې کې مونږ ته ایکچولی کمپلینټس ملو شی وی چې دلته گاڑی یو خو ډیر پتی دی دي ویم خبره ده چې دلته چې کم ډاټ سنی دي نو دی اوور لوډینګ کوي لکه خلک د پاسه کې نو لی سکه چې کم ډیر لکه دا ایلیګل کار دی دا تاسو نه شي کوله دې کې یو خو د غیم خطرې لکه د ایکسیډنٹ چرته شي نو چونکه داسې سیفټی پریکاشنز نشته پاره کې تاسو ډیر ایکسپوز نه استی پاس نو دې حوالے سره نن موږ د اپریشن کړو او پدی هغه کې به ان شاء الله نور پدی روان روزو کې دا مونږ ایکچولی دا اپریشن مقصد دا دی چې خلک سنسټایز کو چې ټیک دې دا خو یو خو کار کیږي دلته لګ اوور لوډینګ دا کیږي خلک د پاسه کینی دوی مونږ دا خلک هم پوي کو او دا ډرایوران چې کم دا غدي دوی وون کو چې د جرمانې ایکچولی مقصد هم دا غدي چې دوی لکه غشي مخکې لپاره چې دوی احتیاط کوي دوی خبردار تاسو یې چې ما څنګه کانټاکټ کې دې شم نو یو خو ټول نمخ کې زف پل دلته د خدو خیل سب ډیویژن اوسې دن کو تداوې ما چې زمان دفتر دروازې تاسو ټول همیشه لا کوله ودی او مونږ خپل په افیشل فیس بک پیج باندې خپل ما نمبر پر خودلې تاسو زمان نمبر هم نوٹ کولې شه 0322-516-9626 دا به تاسو ته ان شاء الله په فیس بک باندې او مونږ ان شاء الله دا نمبر تاسو ته سرکولیټ کو نو چې کله ضرورت یې تاسو سره کمپلینټ یې تاسو سره سجیشن یې زموږ د دفتر دروازې تاسو ټول له کوله وی دي تاسو کلم راتلی شي او مونږ سره په دې د انتظامی امورو کې مونږ سره تعاون کولای شي مهرباني